السلام علیکم میتھڈالوجی چې د نو دا د ریسرچ پروپوزل څنګه چې دا نور جزئیات اهم دي نو دغه شان دا هم یو ډېر امپورټنټ پارټ دی خو دې ته یو ډېر یونیک اهمیت په دې وجه باندې حاصل دی چې تاسو دې ته د ریسرچ پروپوزل یا د ریسرچ تھیسس یا د اوورال د ریسرچ سټڈی زړه ورته ویلی شئ دماغ ورته ویلی شئ یا ورته دا په اصل کې دا شو کوي ستا ریډر ته چې ته څومره په دې خپل ټاپک پوهیږي څومره تا د دې سره انصاف کړی دی څومره ستا اپروچ سائنټیفک دی او څومره ته د بایس نه او د تعصب نه ستا ابزرویشنز او ستا انویسټیګیشنز پاک دي دا ټول سیزونه هغه عموماً ستا د میتھډالوجی نه ډیټرمین کوي بله خبره یاد ساتئ چې هر کله ستاسو ریسرچ یو سکالر ګوري یا یو ریسرچر ګوري نو هغه د ټولو نه زیات انټرسټ ستا په میتھډالوجي کې لی ځکه چې په کومه طریقه باندې ته واردات کې یا ته دا کوم ریسرچ کې نو دا ډیټرمین کوي چې ته څومره ماهر یې نو په دې وجه باندې به تاسو په میتھډالوجي باندې به ځان هم کلیئر کوئ او په دې به ځان پوه کوئ چې په میتھډالوجي کې ستاسو نه کمی پاتې نه شي ځکه چې هغه کمی ستاسو اوورال چې کوم سټینډنګ دی ایز اے ریسرچر په هغې باندې ډېر زیات اثر پرې باسي نو اوس درته په میتھډالوجي باندې یو څو خبرې کوم په میتھډالوجي په حواله سره یو امپورټنټ چې کوم تھیورټیکل یو کانسیپټ دی نو هغه دا دی چې یو مونږ د میتھډس ټکی استعمالو د ریسرچ میتھډس او یو د ریسرچ میتھډالوجي نو په میتھډس او په میتھډالوجي کې فرق دا دی چې میتھډالوجي اوورال چې ستا کوم طریقه کار دی هغې ته وایي او میتھډس هغه سپیسیفک طریقه کاری چې ته په هغې باندې خپل څه ابجکټیو یا یو ریسرچ کوېسچن د هغې ډیټا ته ځان رسول غواړي نو هغه ستا میتھډ یي بیا په میتھډالوجي کې کم کم سیزونه تا ته اوورال د هغې ذهن کې ساتل پکاري نو که تاسو وګورئ پکار ده چې ته د دې اهتمام وکړې چې ته خپل ریډر ته دا ووایې چې ستا دا سټڈی کوالیټیټیو ده که کوانټیټیټیو ده که نه کوالیټیټیو کم کوانټیټیټیو ده دواړه ده یا لکه څنګه چې مونږ مکس میتھډ وایو نو په هغې حساب کې ده چې یو سړي ته پته ولګي چې یار ته په کومه طریقه باندې خپل آرګیومنټ پیل کول غواړي بیا د هغې دپاره کم سامان ته یوز کول غواړي کم ټولز یوز کول غواړي بیا په دې کې د ایتیکل کنسرنس دا خبره هم ډیره زیاته امپورټنټ ده د ایتیکل کنسرنس نه زموږ څه مطلب وي ګوره همیشه چې کله مونږ فیلډ ډیټا کلیکټ کوو یو خو داسې چې ته د بکس نه یا د لایبرری نه اگر چې د هغې خپل ایتیکس دي د ریسرچ په هر لیول باندې مونږ دې ته د دې اخلاقیاتو یا د دې چې کم آداب دي نو ظاهره خبره ده که فار اگزامپل تاسو د چا د کتاب نه یو لاین راخلی یا یو کانسیپټ راخلی نو پکار ده چې هغه ته اکنالج کې او تا د پروفیشنل او آنیسټی نه کار واخلي او ته دا امپریشن ورنه کی چې دا زما خپل آیډیا ده نو دا هم لکه تاسو د دې په آدابو کې د ښکولی شئ خو که لږ مونږ دې فیلډ طرف ته لاړ شو عموماً زمونږ په لینگویسټک سایډ باندې زیاتره ریسرچ یي نو هغه فیلډ ډیټا باندې بیسډ یي لکه ته د سکول کې ډیټا کلیکټ کړې ته د انګلیش په حواله سره د ټیچرز نه ډیټا کلیکټ کړې د سټوډنټس نه ډیټا کلیکټ کړې دغه شان که تاسو په سوشل ساینسز کې وګورئ نو عموماً د سوشل پرابلمس په حواله سره د اکنامک ایشوز په حواله سره دا خلک ځي او دا په فیلډ کې ډیټا کلیکټ کوي مختلف ادارو ته ځي مختلف انسټیټیوشنس ته ایجوکیشنل ته هغې ته ځي عموماً ریسرچرس چې چا ته پته نه وي نو هغه د دې ایتیکل ایشوز ډېر زیات اهتمام نه کوي لکه فار اگزامپل که تاسو سکول ته ځئ نو پکار دا ده چې تاسو پرایر پرمیشن واخلئ پرایر پرمیشن نه مطلب دا دی چې فرض که ستاسو یو ډیپارټمنټ دی په هغې کې تاسو ریسرچ کوئ نو چې تاسو هغه ډیپارټمنټل هیډ ته ریکویسټ وکړئ چې سر مونږ له یو لیټر تاسو راکئ زه فار اگزامپل په
او چار صدک یو سکول دی او په هغه سکول کې زه ډیټا کلیکټ کول غواړم، نو مال د هغه زګی د پرنسپل په نوم باندې یو لیټر راکئ چې زه هغه لیټر وېسم او د هغې نه هغه ته وښیم چې دا زما آیډینټیټی ده او دا زما سره د خپل ډپارټمنټ اتارټی ده او تاسو کایندلی ما الاو کوي. بیا د هغه پرنسپل نه هم تاسو کنسنټ واخلئ او هغه ته خپل ادارې ته خپل سکول ته ته الاو کی. بیا د هغې نه بعد چې هغه ته الاو کی نو د هغې دا مطلب نه دی چې په دې سکول کې وسته هر څه کولی شي. لکه په هغه سکول کې که فرض کړه ته د ټیچر نه ډیټا کلیکټ کړې یا د سټوډنټ نه ډیټا کلیکټ کړې، نو پکار ده چې د هغه نه هم کنسنټ واخلي چې یاره سر زما دا ډیټا چې ده نو دا زه د دې ټاپک باندې زه ریسرچ کوم او په دې طریقه باندې ستاسو نه زه انفارمیشن چې کم کلیکټ کړم هغه به زه په دې زګونو کې استعمالومه. لکه فار ایگزامپل ځینې ایشوز ډیر سینسیټیو وي، لکه زه به تاسو له په سوشل سایډ باندې ایگزامپل درکم د سویسایډ باندې چې څوک ریسرچ کوي چې څوک د خودکشۍ دا کم دغه لکه اوس فرض کړئ یو کس اټمپټ کړی دی یا د چا په فیملی کې شوی دی، نو ځینې انفارمیشن داسې وي چې هغه څوک دا نه غواړي چې دا دې نورو خلکو ته پته ولګي. نو پکار دار چې ته د هغه نه باقاعده پرمیشن واخلي او بیا دا انشور کی چې هغه انفارمیشن لیک نشي او د چا پرایویسي افیکټ نشي او ستا د لاپرواهۍ د وجې نه هغه ته نقصان ونه رسي. نو کنسنټ په هر څه کې، یا فار ایگزامپل تاسو لاړ شئ او هغه دې سینسیټیو ټاپک نه وي خو تاسو د یو ټیچر نه یا د یو سټوډنټ نه انټرویو کوئ او هغه انټرویو که په ډېر عام ټاپک باندې مې خو کېدای شي چې هغه تاله انفارمیشن درکوي خو هغه دا نه غواړي چې زما دا انفارمیشن دې لیک شي. نو که فرض کړه ته لاپرواهي وکړي او سبا نه هغه انفارمیشن، لکه لیټ سپوز تاسو یو کس ته و هغه له ډېره ښه انګریزي نه ورځي او تاسو دې په انګلیش کې انټرویو واخلئ او هغه ورته ماته ګوډه انګریزي ووایي او هغه سبا له هغه انفارمیشن په سوشل میډیا باندې چرته راشي، نو دا به د هغه دپاره د پبلک امبیرسمنټ ریزن جوړ شي. نو په دې وجه باندې به تاسو د دې ایتیکل کنسرنس چې دي او بیا د پرمیشن په حواله سره به تاسو خصوصي اهتمام کوئ چې کله د چا څوک په چا ته زور نه شي کولی د چا نه په زور باندې یا څوک چیټ کول. لکه اوس فار ایگزامپل ته د یو کس نه انټرویو اخلي، اته تا نه ویلي چې زه ستا نه ریکارډنګ کوم او تا د هغه نه ریکارډنګ پټ شروع کړئ، نو دا هم د ریسرچ د ایتکس خلاف دي. بیا د سامپلنګ او د انالیسس ټیکنیک په حواله سره هم زه تاسو ته مخکې خبره کوم. اوس که فرض که تاسو میتډالوجي په خپل ریسرچ پروپوزل کې شاملوئ، نو په هغې کې یو څو براډر ایریاز دي چې دا تاسو فوکس کوي. لکه لاوله خبره دا ده چې ستا پاپولیشن بسئ، مطلب په کم ځګي کې په کومو خلکو باندې ته ریسرچ کول غواړې، لوکیلی څه دی ستا ټارګیټ ایریا څه ده، ته په چکدره کې ریسرچ کول غواړې که ته په سوات کې کول غواړې که ته په پېښور کې کول غواړې یا په اسلام آباد کې یا په پنجاب کې، نو دا به تا آیډینټیفای کړي. لاول ته خپل ټاپک او تا خپل ایریا آیډینټیفای کړه، بیا دې په هغې کې هغه لوکیل آیډینټیفای کړو چې په دې ځای کې به دا زه ریسرچ کوم. بیا تا دا آیډینټیفای کړه چې زما په پاپولیشن کې به فار ایگزامپل ټیچرز او سټوډنټس وي. بیا د هغې نه بعد ته دا وګوره چې ټیچرز او سټوډنټس خو په پبلک سیکټر کې هم شته، په پرایویټ کې هم شته، آیا ته به دواړو ته ایکسس کې که ته به صرف یو ته ایکسس کې، دا به آیډینټیفای کړي. بیا تاسو ته دا پته ده چې یاره د ټیچرس خو ډفرنټ لیولس دي، په پرایمری لیول هم شته، په های هم شته، په کالجونو کې، په یونیورسټیز کې، نو ته به رو رو راځې او ته به لکه د خپل ټیچرس او سټوډنټ. لکه فار ایگزامپل زه دا وایم چې یاره زه د انګلیش لینګویج په باره کې د په چکدره کې ریسرچ کول غواړم او زه د ټیچرس او د سټوډنټس ایټیټیوډ معلومول غواړم انګلیش لینګویج ته چې د دوی څنګه ایټیټیوډ دی. نو په هغې کې زه دا کولی شم چې زه دا وایم چې یاره فار ایگزامپل په چکدره کې چې ما کوم د یا د اے سی آفس دی یا د ڈی سی آفس دی یا الته چې کوم لوکل ایڈمنسٹریشن دی د هغې نه ما ډیټا کلیکټ. فار ایگزامپل الته 15 پبلک سیکٹر سکولز دی او فرض کړه 20 چې دي نو هغه پرایویټ سیکٹر سکولز دي. کالجونه او یونیورسٹی ته ما ایکسکلوډ کړي، اوس په سکولز کې زما سره 15 او 20 35 دي. آیا زه په دې کې یو کیټیګری ته تلل غواړم او که ټول دواړو ته تلل غواړم؟ نو لیټ سپوز زه دواړو ته تلل غواړم، نو زه وایم چې یاره زه فار ایگزامپل نو 35 سکولونه زه نشم کور کولی، نو په هغې کې به ته 15 راخلي یا به دغه راخلي. نو په دې طریقه باندې تا
خپل پاپولیشن آئیډینټیفای کو بیا په ټیچرز کې ته گریډینګ وکي چې لکه په سکول کې به زه صرف د هغه ټیچرز نه ډیټا اخلم چې کم انګلیش ټیچ کوي نو ظاهره خبره ده چې نور ټیچرز دې تا آؤٹ کړه نو په دې طریقه باندې به حضرت تاسو به خپل پاپولیشن آئیډینټیفای کوي بیا تاسو ته ووایي چې لکه سامپلنگ بتا سو کوئی سامپلنگ نہ مطلب ہم دق خبر ادا چے د ډیر شی سکولونه دی باغی کې ډیر شی استادان دی او بیا پکې طالب علمان دی دا ټول خلق ایٹ ا ٹائم ته نشي کور کوله نو تبه یو ریپرزنٹیټیو سامپل اخلي سامپل د پاره خپل ټیکنیکس دی اب ګوري چې ستا په ایریا کې او ستا په ریسرچ کې کم ټایپ سامپل تا ته زیات سوټ کوي لکه عام طور مونږ سمپل رینڈم سامپلنگ په کوانٹیټیټیو ریسرچ کې یوز کوو او پرپزیو سامپلنگ مونږ په کوالیټیټیو ریسرچ کې یوز کوو سه خلک په کوالیټیټیو ریسرچ کې بیا کنوینین سامپلنگ هم یوز کوي او دا هغې نه علاوه خو نور هم ډیر شی طریقې دي چې کم ډیر سینسیټیو ټاپکس وي په هغې کې مونږ سنو بال سامپلنگ هم یوز کوو نو دا تاسو به خپل سامپل آئیډینټیفای کوي او د هغې لپاره ټیکنیک چې په کومه طریقه به ته دا سامپل ځان له جوړې بیا به ته په دې کې دا ولیکې چې زما پاپولیشن ماته پته ولګېده زما د سامپل ماته پته ولګېده اوس په دې خلکو سره چې زه کم معامله د ریسرچ په حواله سره کوم نو د هغې نیچر به صحیح آیا هغه به کوالیټیټیو وي که هغه به کوانټیټیټیو وي او که هغه به مکس میتھډ وي نو امید دی چې په دې کانسیپټ خو تاسو پوهیږئ خو کوانټیټیټیو هغې ته وایي چې هغې کې ته تول کولی شي په هغې کې ته نمبرنګ کولی شي او کوانټیفای کولی شي یو سیزو چې لکه فرض کړه لس دي نو په لسو کې اته دې طرف ته دي او دوه دې طرف ته دي کوالیټیټیو ریسرچ عام طور په هغه ایریاز کې چې په هغې کې تاته ان ډیپت انفارمیشن پکاري په هغې کې تاته د کوانټیفیکیشن ضرورت نه وي چې یاره په لسو کې څونه خلک د دې په حق کې دي او څومره خلک د دې خلاف دي بلکې ستا زیات کوشش په دي چې کم خلک یې په حق کې دي نو هغې ولې په حق کې دي او کم خلک چې د یو کانسیپټ خلاف دي نو ولې خلاف دي د هغې دپاره تاته بیا کوالیټیټیو اپروچ پکاري په دې کې عموماً بیا مونږ د انټرویو په سهاره باندې مخکې ځو او په کوانټیټیټیو کې عموماً مونږه کوشچنیر یوز کوو او یا څه خلک یې هغه وایي چې یاره مونږه کوانټیټیټیو لکه کوشچنیر هم یوز کوو او کوالیټیټیو انټرویو هم یوز کوو نو دې ته بیا مونږه مکس میتھډ وایو چې دواړه کور کوي بیا د دې نه علاوه چې دی نو دا هم دغه چې په کوالیټیټیو کوانټیټیټیو کې تاسو خبرو کړو نو بیا به ته خپل ټولز آئیډینټیفای کړې ته به ولیکې چې یاره زه به په کم ټولز باندې خپل ډیټا کلیکشن کوم او بیا به زه دا انالیسس څنګه کوم او بیا به زه خپل فائنډنګس او ډسکشنس په څه طریقه باندې کوم نو دا څلور پنځه ایریاز به تاسو په خپل میتھډالوجي کې پر ریسرچ پرپوزل کې انډیکیټ کوئ اوسې درته زه د یو اگزامپل په طور باندې هم دغه د ایټیټیوډ دا اگزامپل در کوم چې فرض که زه یو ټاپک فرضي جوړوم چې تاسو ته کلیئر کړم چې زه به میتھډالوجي څنګه لیکم زما ټاپک دا دی چې زه په د ټیچرس او د سټوډنټس ایټیټیوډ معلومول غواړم او زما ټارګیټ ایریا چې د نو فار اگزامپل د یونیورسټیز دي او زما صوبه چې د نو هغه خیبر پختونخوا ده ما وی چې زما لکه په دې وخت کې ټول یونیورسټیز د خیبر پختونخوا زما پاپولیشن دی او ټول د هغه سټوډنټس او ټیچرس زما پاپولیشن دی خو چونکې زما سره ټایم لگ دی زما سره وسایل محدود دي لہذا زه ټولو خلکو ته ځان نشم رسولی نو په دې وجه باندې ما په دې کې د کے پی کے نه ما صرف ملکن ډیویژن واغستو په ملکن ډیویژن کې چې ما کاونټ وکړو نو اوس خو د یونیورسټۍ لږې ډېرې شوې دي خو عام طور مونږ یو سوات دی یو ملکن ده یو شیرینګل ده یو بنیر ده که بله پکې نو ما فی الحال ذہن ته ناراضی دا سلور یونیورسٹی دی زیم چې دی سلور وانو تم زنه شمتلې نو زبا ویم چې یاره فار ایگزامپل زبا دا سټڈی په ملکن کې کوم نو دې ځګي کې زرا له موس په ملکن کې زما سره 30 ډپارټمنټس دي یا 35 ډپارټمنټس دي په هغه کې زه ټولو ډپارټمنټس ته نشم رسیدې نو ما دا ډیسیژن واغستو چې زبا صرف انګلیش ډپارټمنټ ترازم په انګلیش ډپارټمنټ کې بیا زما سره بی ایس پروګرام دی ماسترز دی او زموږ سره ایم فیل دی فرض کده زموږ سره اووه دي یا اته کلاسز دي نو ټولو ته
که فرض که زما کوانټیټیټیو اپروچ وي نو په هغې کې خو زه میجارټي کور کولی شم، خو که کوالیټیټیو زه انټرویوز کوم نو د ټولو خلکو نه انټرویوز هم نشم کولی، ځکه چې د انټرویو ډیټا بیا کمپایل کول او ارګنایز کول ډیر زیات دغه دی. نو که زه ویم چې یاره زما کوالیټیټیو اپروچ دی، نو په هغې کې به زه فردر خپل سامپل ریډیوس کوم او زه به کوشش کوم چې زه خپل انټرویوز د پی ایچ ډی په لیول 40 هم د غر نه ډیرې دي، او که فرض که ایم فیل نو چې ته 15 to 20 انټرویوز واخلي نو هم دی آر مور دین انف. نو او یا که فرض که یو سړی وایي چې زه به 10 یا 8 انټرویوز کوم او ورسره به زه کوشچنیر فیل کوم، زه به مکس میتھڈ کوم، نو دی بیا خپل لکه دا ما ټولز آیډینټیفای کړه چې یاره زما به کوشچنیر هم وي زما به انټرویو هم وي. نو زه وایم چې یاره زه به فرض که د 200 سټوډنټانو نه رینډملی سلیکټډ په انګلش ډپارټمنټ کې کوشچنیر فیل کوم او انټرویوز به فار ایگزامپل زه 10 کوم، نو په 10 کې به زه 15 د سټوډنټانو نه کوم، 15 به د ټیچرز نه کوم. بیا ایون په دې کې د جنډر ریپرزنټیشن خبره هم راځي چې زه وایم چې یاره په دې 10 او دغه کې به چې دی نو لکه زه به د 3 میل سټوډنټس نه او د 2 فیمیل سټوډنټس نه یا د 3 میل ټیچرز نه او د 2 فیمیل ټیچرز نه په دغه طریقه به زه ډیټا کلیکشن کوم. بیا به زه د خپل ډیټا چې دی نو د خپل ریسرچ ابجکټیوز او د کوشچنس په بیسس باندې د هغې سارټنګ کوم، تیمیټیکلی هغه به ارګنایز کوم او د ارګنایزیشن نه بعد به زه د هغې انالیسس کوم، او چې کله زه انالیسس وکړم نو په هغې باندې به وروسته بیا چې زما سره کوم فاینډینګز راشي نو هغه به زه آیډینټیفای کوم او په هغې باندې به ډسکشن کوم او بیا به زه کنکلوژن ته ځم. نو دا زما میتھډالوجي شوه. نو دا هم زما خیال دی چې یو پیراګراف کې خو به لږ ډېر کنفیوزنګ او جمبل راځي، نو آیډیلی دا تاسو په 2-3 وړو وړو پیراګرافو کې دا سمرایزډ فارم کې لیکلی شئ چې په دې طریقه باندې به زه خپل ریسرچ کوم. نو زما خیال دی چې میتھډالوجي باندې فلحال دونه خبره پوره ده، او بیا چې کله مونږه په میتھډالوجي چپټر باندې په تیسیس کې خبره کوو نو بیا به کوشش کوو چې په دې کې لږ نور انفارمیشن هم شامل کړو. نو بس که چاته سوالی نو تاسو سوال کولی شئ په کمنټس کې. خپل خیال ساتئ او نیکسټ ټایم به بیا په بل پارټ آف ریسرچ پروپوزل کې د یو بل سره خبرې کوو. شکریہ. السلام علیکم.